السلام علیکم زما خوږو مشرانو او کشرانو، الله پاک مو په خپل وطن باندې د پردیسیانو او د مسافرو اسباب جوړ کا. الله پاک مو خپل وطن درته جنت جنت جوړ کا، چې لوټې درته سره زر شي او کاڼي درته یکوت او مرجان وګرځي. الله پاک مو شرم و پړدې او حیا وساته. الله پاک مو په ادب او په انسانیت باندې صحیح صحیح پوه کا. مونږ ټول الله پاک په مینه محبت کې چې کوم خوند او مزه یخې ده، هغه د دنیا په مخ د بل تشي نشته دی. زما عزتمنو، په خپل مینځ کې قدر او احترام سره کوئ. هر یو پښتون ته زما دا پیغام دی، زما اعلان دی، زما تقریر دی. که څوک هم د زما گفتار واوري، نو د نصیحت په طور دا یې نه اوري، خاص د محبت په طور دا یې واوري، چې یو بل په خپل مینځ کې احترام سره کوئ، چې نور هم زمونږ نام په دنیا کې اوچت او سر بلند شي. زما عزتمنو، محبت کې الله پاک څومره کمال یخی دی چې د ځمکې نه انسان و آسمان ته ورسوي. دا څه شی دی؟ دا مینه ده، دا محبت دی. محبت چې نه وي انسانیت ډېر ګران شي. انسانیت او محبت د ټول یو لاین دی. زما عزتمنو، کوم انسان چې دروند وي هغه درنې خبرې کوي. کوم انسان کې چې پښتو، غیرت او اسلام وي هغه د بل چا سپکاوی نه کوي، د هر سړي عزت غواړي. نو هغه بل کا یو ذلیل او رسوا وویني، نو په هغه باندې هم پرده اچوي. زما په زړه کې ډېرې خبرې دي، خو د شرمه، د عیبه، د خپل پښتو او د اسلام د وجې د نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم یې په زړه کې پټې ګرځوم، دنیا ته نه شم ښکارولی. ولې؟ چې ما ته خپل ځان ډېر الګ پرې رالګي. زما عزتمنو، د درنو خلکو درانه کارونه وي. محبت ته په هر ځای کې درناوي مې، محبت ته په هر ځای کې درناوي مې، محبت ته په هر ځای کې شرموي مې. اوس تاسو خپل انصاف وکړئ چې دا زه څه وایم، مقصد خپل ترې اخلی او فایده مو د زنونو خپله ده. ما د مینې قدر کړی څومره ډیر دی، دومره ډیر په کلی کام کې قدروي مې. یاره سور سلو دی شونډو باندې مګدا، یاره سور سلو دی شونډو باندې مګدا، دوا اورونه چې یوزای شي سوځوي مې. چې د سترګو له چینو مې اوبه درومي، چې د سترګو له چینو مې اوبه اوزي، له ګریوان نه تر لمنې لمدوي مې. ستا د هجر تندرونه چې رالویږي، ستا د هجر تندرونه چې رالویږي، د زړګي زړه جونګړ اورانوي مې، د زړګي زړه جونګړ اورانوي مې. خیالي بیا مې سترګو رپی خدای دې خیر کړي، خیالي بیا مې سترګو رپی خدای دې خیر کړي، زړه مې هم رپی جانان به یادوي مې. زما خوږو مشرانو، کشرانو، پردیسیانو، عمر که هر څو په تکلیف وي، خدا کاله والا خوشحال غواړي. خدا کاله والا سره یې بھرپور هغسې غم نه وي لکه څنګه چې دا پردیس انسان وګړي او د پر مسافر انسان په زړه کې دا کاله سره مینه او محبت وي. دا قام سره، دا هیواد سره، دا ملک سره، دا هر انسان سره، د مرغانو سره، د کاڼو، د شجر او د حجر سره، چې څومره د مسافر د پردیسي په زړه کې احساس وي، نو دا احساسات بل چاته نشي کېدلی. دا صرف دا مسافر ته الله پاک داسې ژوند او داسې احساسات ورکړي دي چې هغه صرف مسافر ته پته لګېږي. زما عزتمنو، که هر څومره زمانه چیرته غلط الفاظ استعمال شي، یا زما چیرته کمزوری خبره رانه خولې نه ووځي، نو ګپ شپ به لګوو او خوند به د دنیا نه او د ویډیو نه اخلو، خو غلط خبرې ته څه حاجت نشته چې مونږ یې کوو. ولې چې مونږ نه به یوه ورځ پرسان کیږي، د هغه پرسان به هیڅ څوک مخه ونه ویني، نو هیڅ څوک به دومره تکتور نشي چې هغه دا
الله ته مخامخ شي او بیا دای جواب ورکړي. داسې وګړه ما ته په نظر نه راځي. زما عزتمنو بخنه غواړم اول د الله نه بیا د ستاسو نه که زما نه داسې الفاظ استعمال شي بیا هم بخنه غواړم بیا هم بخنه غواړم بیا هم بخنه غواړم. والله خیر الرازقین. الله پاک د رزق ورکوونکی دی او هو الله پاک وایي چې دومره به زه سبا او بیګا نه کړم چې چرند پرند هر څه ته ما رزق رسولی نه وي. زما عزتمنو زما خپرونه پای ته ورسېده. په دعا کې مې یاد لرئ د تاسو خوږ ورور او شیرین محمد ابراهیم خیالي وزیر په کامو ساحل د بنو او د کرک ترمینځه د ډومیل او د لتمبر په مینځ کې د چنغوز غاړې سره نږدې کورونه حال یو ای ای مننه کوم. شاد و آباد مو غواړم. پلو یلا مو سپارم.